د لوی او بخون کې خدای جل جلاله په سپیشل نامه پیل کوم. د شهادت فضیلت او د شهید مرتبه او د اسلام په مبارک دین کې د جګړې فلسفه ټول سنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالون کې دی. هغه په خپل کتاب قران کریم کې داسې فرمایلی دی: والشهداء عند ربهم لهم اجرهم ونورهم. جبالا او شاهدان دي د هغو لپاره د هغو د کړنو اجرا او د ایمان رڼا ده. زه گواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه گواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وی په هغه او دغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. خاغلو مسلمانانو ورونو، شهادت د الله جل جلاله په لار کې یو لوړ مقام لري، او همدارنګه دا یو لوی هدف دی چې الله جل جلاله ته د لپاره هغه څوک غوره کوي چې په خپلو بندگانو کې ورته ډیر نږدې وي. الله جل جلاله په دې حق لا فرمایي: ويتخذ منكم شهداء، او د هغو خلکو انتخابول غوښتل چې په واقعي توګه رښتینولي شاهدان وي. په بل ځای کې فرمایي: ومن يطع الله والرسول فاولئك مع الذين انعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا. څوک چې د الله جل جلاله او پیغمبر صلی الله علیه وسلم اطاعت وکړي نو د هغو خلکو ملګری به وي چې الله جل جلاله پیرزوینه پرې کړې ده، یعنی پیغمبران، رښتیا ویونکي، شهیدان او صالحان. د هغو ملګرتیا څومره ښه ده چې چاته په برخه شي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم همدارنګه فرمایلی دي: زه خو کړم چې د الله په لاره کې دی وژل شم او بیا دې راژوندی شم، او بیا دې مړ شم بیا دې راژوندی شم، بیا دې مړ شم بیا دې راژوندی شم، او بیا دې مړ شم. رښتینی شهید هغه دی چې د الله په لاره کې مړ شي، او یا هم د خپلې خاورې او د ناموس او د مال او د هیواد په دفاع کې شهید شي. د هغه ګناهونه د هغه د وینې د بهېدو سره سم بخل کیږي، او د هغه ځای نیخ په نیغه جنت دی، او همدارنګه اویا کسان د خپل کورنۍ هم هغه له ځان سره جنت ته بوزي. د شهیدانو دغه چاره د الله جل جلاله له لورې پرې ټینګار شوی دی، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: ان الله اشترى من المؤمنين انفسهم واموالهم بان لهم الجنه يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. حقيقة دادي چه الله جل جلاله لمؤمنان سخا دهغوي نفسنا أو دهغوي مالنا د جنت په بدله کې اخیستې دي. هغوی د الله په لاره کې جنګیږي نو وژني او وژل کیږي. له هغو سره په تورات، انجیل او قرآن کې جنت وعده د الله پر ذمه باندې یوه کلکه په خپله وعده ده، او څوک دی چې د الله څخه زیات خپلې ژمنې پوره کوونکي وي نو خوښ اوسئ په خپلې دغې سودا چې د خدای سره مو کړې ده. همدا تر ټولو ستر بریالیتوب دی. همدارنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: زما د پاغه ذات قسم وي چې زما نفس دغه په لاس کې دی چې هیڅوک د الله په لاره کې نه زخمی کیږي، او الله ډیر ښه پوهیږي چې هغه څوک چې دغه په لاره کې زخمی شي هغه به د قیامت په ورځ راځي او په وینې برنګ وي، او دغه څخه به د مسکو بویزي. شهیدان که څه هم ژوند دی د لاسه ورکړی وي، هغه ژوند چې موږ او تاسو پکې ژوند کوو، خو هغوی د الله په نیز باندې ژوندی دي، او د الله په ورکړې سره هغوی خوشحاله کیږي، او د هغوی په فضیلت سره زیری ورکول کیږي، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم
من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين سشي الله جل جلاله د خپل لورینې له مخې هغوی ته ورکړی دي پر هغه خوښ او سوکاله دي او په دې ډاډه دي چې کوم مؤمنان چې له هغو وروسته په نړۍ کې پاتې دي او لا تر اوسه پورې هلته نه دي رسېدلي هغوی لپاره څه برابر کړاو نشته هغوی د الله په لورینه او د هغه په مهربانۍ خوشحاله او سوکاله دي او هغوی ته څرګنده شوې ده چې د الله د مؤمنانو اجر نه ضایع کوي فبل ذلك الله جل جلاله فرمائي ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون أو ها خلق تجد الله بلاركي وجل شيء مرة موياس داس خلقه بخط كي جون دي خطاس دا شعور نل ريچ دا غوي بجون خبر شيء دا شهادت بلابل دولون موجود دي چه تر طول اللول أو چت دا دي چه دا هواد بلاركي شهيد شيء او د هواد نزان قربان کړی او د خاورې څخه ساتنه وکړی او دغه اوسیدونکو څخه دفاع وکړي چې په دې سره الله جل جلاله رضایت لاسته راوړي پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي څوک چې د امت په دفاع کې مړ شي هغه شهید دی او څوک چې د خپلو خلکو په دفاع کې شهید شي او یا د خپلې وینې او یا هم د خپل دین په دفاع کې مړ شي هغه د شهیدانو په جمله کې راځي او یو سړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته راغی او ورته وفرمایل اې د الله رسوله ته ګورې که چیرته یو سړی راشي او له ما څخه مال اخلي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل ته خپل مال مه ورکوه بیا یې ورته وویل که چیرته هغه ما مړ کړي نو هغه ورته وویل چې ته ورسره جګړه وکړه بیا یې ورته وویل که چیرته هغه ما ووژنې نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې ته شهید یې او بیا یې ورته وویل که چیرته هغه مړ کړو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې هغه به په اور کې وي ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې ټولو مخلوقاتو پالونکی دی نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی چې شریک نه لري او محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی جګړه په اسلام کې د دې لپاره راغلې ده چې ظلم او تجاوز پرې لري شي اسلام د جګړې هیله نه لري او نه هم د وینې د بهیدلو وینه او همدارنګه په دغه لاره کې جګړې لپاره که څه هم اجازه یې ورکړې ده خو ډېر په سختو شرایطو باندې الله جل جلاله د دې اجازه ورکړې ده لکه چې الله جل جلاله فرمایي اوزن للذین یقاتلون بانهم ظلموا وان الله على نصرهم لقدیر هغو کسانو ته چې د جګړې اجازه ورکړل شوې ده چې په خلاف لاس پورې کیږي ځکه چې هغوی مظلومان دي او الله په یقیني ډول د هغوی ملاتړی دی همدارنګه د اسلام په مبارک دین کې هغه جګړه چې د تجاوز او د ظلم د له منځه وړلو لپاره روا شوې ده په هغې کې هم په سري ډول سره په دې باندې ټینګار شوی دی چې باید آباد ځایونه ویجاړ نه کړی شي پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه او همیشه د خپل پوځ مشرانو ته دا وصیت کولو چې ونې پرې نه کړي او همدارنګه کرکیله باید ونه سوځوي د دهقانانو ته هیڅ زیان ونه رسوي او نه هم راهبانو ته او ښځې ونه وژني او نه هم ماشومان او نه هم سپینګیري تر هغه پورې چې هغوی په جګړه کې ګډون نه وي کړی مونږ ډېر اړتیا دې ته لرو چې باید د سولې تر څنګ اوسو او جوړښت او آبادي رامنځته کړو نه دا چې جګړه او ویجاړي رامنځته کړو د اسلام مبارک دین همیشه په دې باندې ټینګار کړی دی چې باید سوله او پرمختګ رامنځته شي او په دغه برخه کې باید د بشریت د خوښۍ لپاره مونږ ګامونه پورته کړو او هغه کار ترسره کړو چې د ټولو د خوښۍ وړ وګرځي الله جل جلاله دې زموږ هیوادونو او د نړۍ ټول هیوادونه د بدیو څخه وساتي او په ټولو کې د امنیت او امن برقرار کړي